18 साल की लड़की ने 65 साल के बुड्ढे से की शादी। बाद में लोगों ने लड़की से पूछा कि तुमने इस बुड्ढे में ऐसा क्या देखा, तो लड़की ने कहा एक तो इनकी इनकम और दूसरा इनके दिन कम। زمونږ د یوټیوب چینل نوم دی پښتو ڈی سی این، تاسو یې په سرچ کې ورکړئ او سرچ یې کې تاسو ته نوی ویډیو به راشي، لایک یې کې او سبسکرایب یې کې او پاتې ور سره د ټلې نشان هم دبا کړئ. زمونږ راتلونکي ویډیو به تاسو ته په یوټیوب چینل ملایي.